شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی مهربانه دی. خوږو درنو پښتنو مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پروګرام د شوق اواز لومبي د غزل یو دو شعرونه. هر څوک لاندنې دي بنا خو شته دی. هر څوک لاندنې دي بنا خو شته دی. د سپین او تور بریدونه هم معلوم دي. خدای دې په زړه او په لړمون خبر دی. خدای دې په زړه او په لړمون خبر دی. خدای ته دې پټو رازونه هم معلوم دي. کلامو کله یوه او کله بله غاړه، کله یوه او کله بله غاړه، د لیونو غوندې کوله غاړه. څه خودغرضه غوندې خیال دی پکې، راته یې لار کوڅه نیوله غاړه. وطن نه ټوکه تماشه جوړه ده، د چا منګل د چا شلېدله غاړه. هغوی نه خپله ځمکه هم ده پاتې، چا چې پردی پوله وهله غاړه. په ځان نامه د خادمانو مږ ده، سیاست کیږي په درغله غاړه. وګیر چاپیر راته څوکې پراته، د خیوادونو مې ساتله غاړه. دا د نجیب په وارثو کې راځي، چې په رسۍ ماتېدله غاړه. څه عجیبه غونده کې وخت په کابل، بیا لیونو ځان ته ګنډله غاړه. سنت عمل پکې ادا شروره، زی په یوه راځي بدله غاړه. شوکه چې مرګ او ځنکدن شروع شو، راغله راښکته شو غندله غاړه. کلام د بیټک او د بنډار وختونه نشته، د خیا د نه جامې مخونه نشته. هر سړی په کور دننه قارون جوړ دی، د پړوس او پړوسی خکونه نشته. ښکاري زخر یې خوړلی د غمه، په اختر کې چې د مور غږونه نشته. ما خو چرته داسې اور لیدلی نه و، مرغۍ سوې ورپورې پرونه نشته. څو لاشونه کوڼ پارک سره پراته وو، تنې شته خو ورسره سرونه نشته. فلسطین باندې یې داسې لوبې وکړې، کنډرونه پکې شته کورونه نشته. خدایه زه خو په دنیا کې اور کې سوځم، مرګ نه پس د جهنم اورونه نشته. شوقه خیال کوه خطا ور باندې نشي، د وفا مینې وعدې لوزونه نشته. کلامو لوړې جوړې په ژوندون کې راځي، دا یو مرګی دی چې بیلتون کې راځي. دغه د خدای نه چې باغی د انسان، آخر مرګی سره سمون کې راځي. خدای ور سره شي چې جرګې له راځي، څوک چې دو کسه پیوستون کې راځي. آخر به جوړ شي د کابل قومونه، ټول پښتانه په ګډون کې راځي.
نن راته ښکاري مراقبه غوندې، ښکاري چې دا د چا لمسون کې راځي. سحر راودي مور د چړ دپاره، ماښام بچو له زړه چودونکې راځي. د ارسمان سلې مې کتاب دی ګوره، که څوک تپوس کوي لټونکې راځي. شوق ورته بیا زغمي غدل شروع کړو، ورته رباب چې په زنګون کې راځي. کلام د زندګۍ ښایست په اور ښکلی دی، د خدای په در کې بلال تور ښکلی دی. لږ په تیاره کې ورته روزه ګوره، اسمان او ستوري را نسکور ښکلی دی. په سرو لمبو کې د اخت صفت و، ورته په اور کې دا پیغور ښکلی دی. د مینې ما کې څه کمی نه راځي، راشه زما په زړه کې کور ښکلی دی. د جانان فکر تر قیامته پورې، په زړه راښکونکي جون کې نور ښکلی دی. دا په جرګو او د لاسو نه کیږي، د پاک دستور آئین په زور ښکلی دی. دا پښتانه د خدای او رسول وارثه، ځکه پښتون خو لور په لور ښکلی دی. د محبت په دړ کې خوند ډېرېږي، د سترګو سور د زړه ټکور ښکلی دی. څه په اوچت اواز غزل به وایي، ښه په اوچت اواز غزل به وایي، شوقه غزل د زړه په شور ښکلی دی. خار خالی شوی دی کنډرې پرتې، بې ګله لښتې د ډنډرې پرتې. اوس ورله زه سپرلي د کومې راوړم، غر او میري دي سوځېدلې کلي، غر او میري دي سوځېدلې پرتې. یو لوپټې او بل پټکي و پراته، زلفې او څڼې یې شوکېدلې پرتې. د وفا مینې غېږې پاتې نه دي، د وفا لې چې غوڅېدلې پرتې. د خیر ښېګړې په بانه چې راغلل، د سازشونو لمبې بلې پرتې. د ګل سندرې به څوک څنګه وایي، د زړه بلې دي نړېدلې پرتې. شوقه د امن ودانې نه پرېږدي، زه په دې سلې او درشلې پرتې. کلام سره لوپټکې په اختر تیریږي، د کلي منځ کې په چکر تیریږي. باڼه شیخاخ نظر تیریږي پکې، سترګې باڼه د زړه په سر تیریږي. د واکدارانو په سلا تیریږي، قاتل نظر پلر او بر تیریږي. جنج او اورا انتشارونه پکې په پیښور او په خیبر تیریږي. په لویه لار کې ایراني سمنن چې مې په ور کې مرور تیریږي. وخت دی پوره اذان دی شوی راځه، پاس راځه وخت مازدیګر تیریږي. څوک به دعا په صبر صبر غواړي، څوک د منصور غوندې په شر تیریږي. شوق مرګي او جون په یو وجود کې، جون په مثال د مسافر تیریږي. کلام ورور ته د مور خالی لاسونه ګران شي، بې لوپټې
سرتور سرونه ګران شي. د غربتي به څه اختر وي پکې چې اخترونه بازارونه ګران شي. د خپله دره یې پوره کړې خدایه، په پردي در کې به سوالونه ګران شي چې ځای په ځای خلک شکونه کوي. په کور کوڅه کې دیوالونه ګران شي. زه د یو کونډې خدمتګارې بچي، مور ته د خان مې پیغورونه ګران شي چې یو تر بله رک خبر چې نه وي. په داسې حال کې به خوبونه ګران شي. د واکدارانو پالیسۍ او بدلون پکې لوزونه سوګندونه ګران شي. په رڼا ورځ پکې ډاکې غورځېږي، شوکه چې ملک رواجونه ګران شي.